ډیرو خوږو درنو او په شعر او ادب مینو پښتنو مینوالو السلام علیکم ورحمت الله. خوږو ملګرو هیله لرم چې ښه به یې ښکلی ژوند به تېروئ، صحت به مو ښه وي او ژوند به مو روښانه وي. الله مو همدغه شان خوشحاله او ځلانده ساته. فضل وهاب خاموش یم ملګرو او د یو دوو نوو کلامونو سره تاسو ته مخاطب یم، نو هیله لرم چې تاسو به یې خوښ کړئ. راځئ چې دا در سره شریک کړم. دا لومبی شعر دی چې اوس چې اشمارم نو تیروزم پکې، اوس چې اشمارم تیروزم پکې، زمانه دومره تیروتنې شوي. اوس چې اشمارم تیروزم پکې، زمانه دومره تیروتنې شوي. او پیغوره ستا په زور په دغه ښار کې، پیغوره ستا په زور په دغه ښار کې، بلها مرګي او ځان وجنې شوي. او زه خطاکار یم بدنام ښه یم، زه خطاکار یم بدنام ښه یم، ستا خو منځونه په لمنې شوي. په دې شکي او بې باوره ښار کې، او په دې شکي او بې باوره ښار کې د هرې پیغلې غوږ څارنې شوي. او مدام د حسن او هوس په چغو، مدام د حسن او هوس په چغو د فسادونو پارونې شوي. او چې غمازیانو پکې ناسته کړې، چې غمازیانو پکې ناسته کړې، په هغې کور کلي کې غني شوي. او شنډه نصیبه چې هیڅ هم نه راوړې، ووایه څه دې په مېرمنې شوي. خاموشه اوس دې اړو پېژني نه، خاموشه اوس دې اړو پېژني نه، خدای خبر څه په کبرجنې شوي، خدای خبر څه په کبرجنې شوي. ملګرو دغه دویم کلام دی چې مطلع یې څه داسې ده چې خوږه لهجه او خوږې خوږې خبرې نه هېرېږي، خوږه لهجه او خوږې خوږې خبرې نه هېرېږي. زمانه ځکه ستا د خولې خبرې نه هېرېږي. یو د جانان یو د دښمن او بل د وخت څپېړې، یو د جانان یو د دښمن او بل د وخت څپېړې. هر څه به هېر شي خو دا درې خبرې نه هېرېږي. او راشه یو پټ مې د ښي لاس تر کچنۍ ګوتې راشه یو پټ مې د ښي لاس تر کچنۍ ګوتې تاو کا، چې بیا مې ستا د دنداسې خبرې نه هېرېږي. او په رڼا ورځ د پلوشو په شور کې تتوې فکر، په رڼا ورځ د پلوشو په شور کې تتوې فکر، مړه د تکې تورې شپې خبرې نه هېرېږي. او منم مکان یې هم څه وخته پورې یادې ساتي، منم مکان یې هم څه وخته پورې یادې ساتي. خو د زمان بیخي رڼې خبرې نه هېرېږي، خو د زمان بیخي رڼې خبرې نه هېرېږي. او پښتونه وایه د مور ژبه درنه څه هېره کړه، پښتونه وایه د مور ژبه درنه څه هېره کړه، هسې خو چا نه د بیوې خبرې نه هېرېږي. او زما ایمان په مینه جوړ دی مینه نشم پرېښوی، زما ایمان په مینه جوړ دی مینه نشم پرېښوی. ما نه د خپلې نظریې خبرې نه هېرېږي. او د سپکو خلکو په خلګو کې ویتل سپکې پرتې، د سپکو خلکو په خلګو کې ویتل سپکې پرتې، او د درنو خلکو نه درنې خبرې نه هېرېږي. او د وخت ناترسه چپې ځان سره هر څه تختوي، د وخت ناترسه چپې ځان سره هر څه تختوي، خو څه خوږې او څه ترخې خبرې نه هېرېږي. او زما خاموش دومره یاداشت شیرانه، زما خاموش دومره یاداشت چرته یې هېر شیرانه، خو د هغې نه د مودې خبرې نه هېرېږي، خو د هغې نه د مودې خبرې نه هېرېږي. والسلام.